Bismillahirrahmanirrahim. Nan ba munga chide da FON second unit kao pas unit chide aga munga kalau. Nan ba inshallah munga padi ki concept of value or the belief pa bara ki khabara kao chi. Aya zamu sar pa nursing ki the value or the belief se ahmet te munga wali wayo. No da razu introduction la. The health rabar ke chi value is are important in the nursing and healthcare. They underpin all the aspect of professional practice including decision making, choose between the alternatives and resolve the conflict. Value can be divided into three levels of expressions: belief, they value themselves, they are attitudes. They was the way that value coming go on that is that important as a catch up nursing profession. Coming go on a camera's kimunga decision making. Kau yamunga sa alternatives are coming as a change raw yamung sa manski sa conflict rashi conflict data which matlab yo kaste agapeusis by neira za parik sagat daga judi gintishar judi gitanazia judi. No aga ba munga bia sanga resolve kao padi ki chide munga ba value apply kao no value ba munga sa apply kao ka munga o goro gora sanga chi musulmana ni kana ka musulmana ni paras ki aga haj lezi no ago sa ke ago awal chide aga sar chi kamwe aga ukhari no aga chido ukhari no da aga za munga belief za munga dare za munga value munga da warkadi pa din ki munga ech matta munga kala umre lezo ya haj lezo munga sar wakhari no matlab da aga khabar da sawaab khabar da chi munga ewaku. No munga sa kao de la munga yo belief de za munga yo video munga wala war gilda. Was ka paras ki munga de pa nisbat baani sikano gurunda. Sikan chi do sa idoi vek takhpal na wala kai. No ka de sik paras ki rashi pa hospital side baani taasar. Laka dal tala da nursing ki chi de concept of the video belief khabara pa di zikira de. No us ka paras ki sa sar chi de musalman raga o gala tu da sar operation ki tawala sar wakhra yin agawai chi za tik tis masala na ke mala surgery kai. Wo ka was paras ki yo sik rashi o aga latu chi de matab head surgery ki yo tab sa hemorrhage shwe tawala aga ki. او هغه ساسر پاغي باندې ون خلی چې نه مال به ويختنه لري کې زکه چې دا غو په مذهب کې خواغو يختنه واړه کې غو خو یو دا مذهب دی غو دا یو بیلیپ ته چې مطلب زمونږ په مذهب کې چې دل کومګه ويخته واړه کونه دا خبر نه دی نو غو یو خویل یو ورګړي چې مطلب دا غو یو اٹیټیوډز دا جوړ کړي دی یو ویل یو دا ورګړي چې مطلب ويخته پرې خودل او شاته بیا غو تاوال دا غو ته یو ښه کار ښکاری نو که پرس کې هغه پیشنټ بیا راشي او تول دا دغه کې نو هغه دې دغه ویل او بلیپ ورکړی دی نو هغه تل څه کېږي مسله به جوړېږي چې مسله جوړه شوه تا به کمپلیکټ جوړېږي چې کله کمپلیکټ جوړ شو نو په منځ کې بسه کېږي ستا کم ورک چې روان دی تا چې کم پروسس جوړ کړی د پیشنټ د کېر دپاره هغه بسه کېږي هغه به متاثره کېږي نو ته بسه کې په دغه ټایم کې به تو څه کې ډیسیژن میکنګ به کې تو به څنګه چې دی دا خپل هیلت چې کم تو پرووایډ کې هغه به په کم دغه باندې کې نو ته به دغه کس څه کې دی به موټیویټ کې دله به تو دغه ورکې چې بای دا مونږ د سیتال سرجری کو مونږ را دی را پاره دا کو دا نیډ دی په دیو ژوندستا لایب سیو کی دا خو دی خو نو په دیو ژوند دا خبره کی چې کم دا نرسینګ چې نو په نرسینګ کی دا ویلو چې د دې ډیر زیات قدر دی زکه که مور نون کوم هیلت کیر څومره دغه مونږ ورکو کنن په دې کې مونږ د ویلو د غډیر زیات ورکو زکه چې مونږ ویلو ورکو نو مونږ بس کې زم سربا کنفلیکټ ناراضی اوس پر یو کس څنګه ماته استوي چې یو کس ته هغه ته مونږ هیډ سرجری کو او هغه چې مال وختمه دغه کوین تو به ول تاغه سره بیان خلې چې نمز به تعالی دا شی حکم تر د هیډ سرجری کوم نو به بس کې کنفلیکټ به جوړیږي هغه باغې د تیاری کې نو تو بس کار کې که پرز کې ته د هغه پته یو ته د هغه ویلو غل ورکی چې او نستا بلیپ ته د دې ستا ویلو د زمنه ما او دې ته موټیویټ کې او دغه کې چې نه بس دا موږ صرف د جست د سرجری د پاره کو باقی دا تباره بیا دغه کول شي بدی کې سارګي سمنی سنشته نو دې بس کې غریبه موټیویټ هم شو کم کمپلیکټ چې تا جوړ شوی هغه بس شي ختم بشي پدې کې دا انډرپین خبر چې کنده انډرپین مطلب دا چې آل اسپیکټ ا پروفیشنل پریکټس کې انکلودینګ دی وچ مطلب انډرپین دا دی کین کیس پر تو بس کې سپورټینګ دغه جوړ ویلیډیټینګ بکې نو اوس کا پرز کې یو کس ته هغه راغې دلته کې د انډرپین مطلب دا چې ویلیډیشن بکې پرووایډ کې به وتا مطلب څه کې دا هغه خبرې هغه ډیپ ته بځي چې دا هغه کم هغه ریزن دی چې هغه تورو باسین دا هغه چې کم هغه ویلیو کم سیس لور کوي یا دا هغه کم بلیپ دی چې هغه هم خراب نشي او ستا هغه کار وسره موشي نو په دې وجه دې ته وایي چې مطلب په نرسینګ کې ساده پار مین خبر دا چې مطلب بلیپ چې دی ویلیو دیم سر چې دی اٹیټیوډ چې دی چې په دې دریو خبرو باندې ستا وګوره سیلی نو ته به مخ کې چې دی پیشنټ لا دغه ورکی کیر بولم ورکی واغه بچ دی خبشي د دې علاوه کوم وګورو نو کپر کې تاسو چې دا ویلیو او د بلیپ قدرې ته په ویلیو هم پويږي په بلیپ هم پويږي چې بلیپ څه توي ویلیو څه توي او اٹیټیوډ څه توي نو چې په دې ته پويږي نو په تو بس کې ډیسیژن میکینګ چې کم تو کې ناغه په خاطر طریقه سره کې چې کل تا ته پرز کې یو ایشوز را هم شي نو بیا بس کې هغه ایشوز چې کم دا داغه په ویلیو په بیس داغه ویلیو په نظر کې به تاسو کې په هغه بیس باندې باغل سه کې یو اٹیټیوډ بوله سلیکټ کې او په هغه بیس باندې بس کې داغه کومه مسله چې کم کمپلیټ چي هغه بیا ختمیږي نو کوم گو دا درې ایشو کې تقسیم شوی دي څنګه چې ماته ستوې بلیپ ته ویلیو دا اٹیټیوډ دین بلیپ خدا دې لکه مونږ چې ګورو سپیریچولی لکه زمونږ په اسلام کې چې دې حج کول چې داغه تمونږ سر خري او پسیکانو کې چې دې اغه وایي چې مطلب مونږ سر خړل چې دې هغه زمونږ نشته اغه دا بلیپ دې دا اغه دا ویلیو ورګړي دا
نو مونږ بس کوم بدا اپروچ کو زکه چې مونږ پروفیشنل کیر ورکو چې پروفیشنل کیر ورکو نو مونږ بس کو مونږ با ایتیکل او کوالټی اپ ورک چې کوم مونږ کو نو پک مونږ کو ایتیکس بډیر زیاده کو ویلو در چې دیم سلویز ویلو دی سلویز مطلب دار چې مطلب تا خپل ځان باندې بیلیپ لکوس فار ایگزامپل یو کس ته چې هغه چې مطلب آی ڈو دس مطلب زه دا کار کولای شم یا یو کس ته هغه چې مطلب زما په نظر کې چې دی پلان کې کس چې دی هغه ډیر زیات ښه دی دا څوک هغه لی ویلیو ورکوه یا دار چې مطلب زه ویم زموږ په کور کې والدینې مشران مونږ خپل مور و پلار له چې دی هغه یو ویلیو ورکو مونږ هغه سپیری حساب او صحیح ده باقي په نسبت د نور له بیا مونږ څه کوو هغه مره ویلیو نه ورکوو دام یو ویلیو دیم سلویز ده چې مطلب ته په خپله څنګه یو بل ته څنګه ویلیو ورکوې دلته د ویلیو دیم سلویز مطلب دا دی چې مطلب تو په خپل ځان دی چې په خپل ځان ستا بلیبي چې مطلب تو یې چې یو آر اورتی عبدالله مطلب یا ریسپیکټ وغیرہ شو یا هیپینس شو کنه تو مطلب په هر یو څه ته چې دی په پازیټیو اسپیکټ باندې ګورې بل له هم ریسپیکټ ورکې او په خپل ځان کې هم دیدای چې تا خپل ځان له ویلیو ورکړې چې او زه د عزت چې دی داغه لایق یم داغه داغه یم کوس فار ایگزامپل یو کس ته هغه ته وي چې مطلب تو قابل ته وي چې او دا ویلیو دستا ته ځان ته وي چې او زه بالکل قابل یم بعض نمیسی کسی چې هغه ته وي تو قابل هم یو خو هغه څه کوي ویلیو دیم سیلز یعنی هغه نه مړه زه خو پیسو هم نه پوهېږم نو دا سره ویلیو دیم سیلز ده او دریم چې کوم دی ایټیټیوډ چې کوم دی نو ایټیټیوډ سره زموږ سره بلیپ یقین شو ایټیټیوډ چې دا غستا رویه ده رویه دار چې مطلب دا سره داستا یو مینټل پوزیشن دی فار ایگزامپل موږ کوي چې مطلب ا مینټل پوزیشن وذ د ریګارډ ټو پیکټ اور سټیټ فار ایگزامپل موږ چې سموکینګ از ان هیلدی مطلب دا سره د ایټیټیوډ دی مطلب ستا په نظر کې ستا ایټیټیوډ دار چې مطلب سموکینګ چې دا غ ان هیلدی دی نو دا سره شول داستا ایټیټیوډ شول یا یو کس ته چې هغه په کلاس کې ستا سره دی او هغه ستا سره په خطرې قبانه خبرې کوي دا هغه طرف ته مسته ته جوړ سي هغه به پازیټیو ته هغه ته په خن نظر ګوري خو کین کیس هغه کس چې دی هغه بد وو او تا ته پازیټیو ریسپانس نه درکنه تا په نسبت کې به اټیټیوډ هغه ته سي هغه به نیگیټیو ته به مطلب دا ډیر خراب سړی دی نو دا ساس شول دا ستا ټوورډز د بل کس ته چې دی اټیټیوډ شول وس راځو ټرمینالوجي له ټرمینالوجي کې ولنه چې کوم دی ویلیو چې کوم دی نو ویلیو مونږ ستا وینو ګوره چې کله مونږ یو سیز لا اهمیت ورکو پیسې یو بیس باندې نو هغه ته مونږ سوې مونږ ته ویلی وای لکه فار ایگزامپل مونږ وایو چې مطلب یو کس هغه ډیر زیات قابل دی اوس چې مونږ دته وایو چې ډیر زیات قابل دی نو هغه مونږ یو ویلی ورکو په کلاس کې یو کس هغه ډیر زیات قابل یا په کور کې یا په معاشره کې یو ډیر چلتا پورته کس مونږ هغه ویلی ورکو مونږ وای لکه او دا چې دی سره دی یو قابل کس دی نو دا سره دا هغه لپاره یو ویلی دی هغه ویلیو چې کوم ده نو هغه پس کې دي چې ګوره هغه یو کس له تور کولی شي څنګه چې ما تاسو ته ووي چې مطلب پرسن شو یا ابجیکټ شو یا آیډیا شو یا اکشن شو هغه کس هم کېدی شي تاسو کس له هم ویلیو ورکولی شي لکه مطلب بعض مسې خلک د هغو په ژوند کې داسې خلک راځي چې هغه هغو ته ډېر زیات ویلیو ورکوي بعض مسې کسې چې هغه ابجیکټ ته ویلیو ورکوي پلان کې کس اکثر وایي یاره دا پلان کې چې دی مال دا هغه راوړی دی زما دا ډېر زیات وخت دی یا یو کس آیډیا ورکوي زه فار ایگزامپل ناست یم زه تاسو ته یو خبره وکړم چې لکه دا پلان کې کار کومګه دي چې وکوم دا به ډېر زیات خیدا سره یو آیډیا شو تا غیلی ویلی ورکې چې بالکل دا مې خوښه ده او دا کار کوم تو هغه سوپیریر کې دا پاغیم کې دي شي آر اکشن دا اکشن هم کې دي شي اکشن دا مطلب یو کار دی اوس یو کس ته په کلاس کې هغه ناست دی هغه تا ته په خر نظر باندې ګوري خ مسکراهټ سره خ په خ بیس ته غرازي سره کوآپریټیو دی تا غلی ویلی ورکې دا هغه اکشن دی ته دا هغه خندانه پتلې چې دا هغه اکشن وکړو دا د حساب دی خو کاغه پرس کې بیډ ریسپانس تل درکې په بد بد د تګوري نو هغه یو اکشن دی نو دا سکه دا ویلیو ته په هغه به سغه له سور کې ویلیو ورکې یا دا هم ته ویلې شي مونږ وایي مطلب الله پاک یو دین دا زمونږ سره دا مونږ یو ویلیو ورکړي دا مونږ وایي چې الله پاک نه بل سپیریر نشته وس دا ویلیو چې کله مونږ ورکو دا به مونږ سور کو دا به مونږ په بلیپ په بیس باندې ورکو ځکه بلیپ زمونږ راځي مونږ وایي چې الله پاک یو دی چې الله پاک یو دی مونږ الله پاک له سور ورکړي مونږ ویلیو ورکړي مونږ وایي چې الله پاک سپیریر دی الله پاک یو دی مونږ څه کوي بالکل په ټاپ باندې چې هغه مونږه ویلیو الله پاک لور کړل بیا مونږ بلیف دارې زمونږ یقین دارې زمونږ زمشن دارې مپروزه زمونږ دارې چې مطلب پدې کې مونږ بیا څه کوو ایک دونه کوو مونږ دا نه وایو چې آو یا یو دی یا دوه دی کنه مونږ وایي بالکل آو دی پدې کې مونږ ته سره ثبوت ضرورت نه نو وس بلیف چې کوم دی بلیف سه دوی چې بلیف آر د ازمشن وی میک اباوت اور سیلز اباوت ادر ان دا ورلد اینڈ اباوت هاو وی ایکسپیکټ دا ټینګ ټو بی دغه خبر کې چې بلیف چې دی کنه بلیف دا زموږ سره یو ازمشن دی دا مونږ سره کول ازمشن درې مطلب زمونږ په نظر کې زمونږ په دغه کې د نورو خلکو د پاره یا د دې ورډ د پاره دنیا د پاره دنیا ته په کم نظر ګورو یا زمونږ بلیف سره یا مونږه ایکسپیکټیشن زمونږ سره لکه فار ایگزامپل کومګه وګورو یو شیز باندې چې دی ازمشن دی توی مپروزې توی مطلب یو سپوز کومګه وګورو په کلاس کې یو کس ناس اکثر فار ایگزامپل کومګه وای چې دسی هغه بالکل اوټ دی ځکه چې هغه سپوز نو د سپوز د پاره بیا مونږ دا غندا ته پوس نه کوچی او مونږ ته پروف کا ځکه چې مونږ ود اوټ پروف هغه شیز منو نو پدې کې زموږ سره دی په بلیپ کې دا په ام سی کیوز کراځي چې بلیپ سره بلیپ دا رج مطلب هغه کومګه ثابتو نو مونږ ته د هغه د
ثابت کول د پاره سده پروف یا سده ثبوت ضرورت نشته مونږ بغیر ثبوت نه وای مونږ بالکل هم وای او دا ټیک دا سه سیدا تصدیق پکې مونږ بیا نه کوله لکه فار ایگزامپل ک مونږ ګوچ الله پاک یو دی اوس کته هر یو کس وای چې الله پاک یو دی ستا بیلیف دی توی بالکل او الله پاک یو دی پدې کې تو سکه دغه نه غواړي یا مونږ وای د الله پاک چې دی څوک شریک نشته بالکل بهشک نشته یا مونږ وای چې د دنیا چې دا پانی دا د به ورځ ختمیږي بالکل مونږ منو زکه چې دا زمونږ بیلیف دی چې مونږ منو دا زمونږ یقین دی خو په بل ځای کې که مونږ وګورو نو د نورو خلکو په مذهب کې به هغه جدای حساب کتاب خو زمونږ په مذهب کې دا دی مونږ دا یو بیلیف دی زمونږ دا ویلیو دی چې مونږ وایو چې الله پاک یو دی د دنیا الله پاک پیدا کړی دا به بیا ختمی مونږ به څه کیږو مونږ به مرو دا دنیا به ختمیږي بیا به مونږ دوباره چې دی هغه به مونږ جمدی کیږو دا زمونږ سره دا زمونږ یو بیلیف دی نو دې ته مونږ بیلیف وایو دویم زمونږ سره ایټیچیوډ سی کم دی ایټیچیوډ زمونږ سره دی وایي چې فیلینګ ټوورډ ا پرسن دا هغه فیلینګ دی چې مطلب ستا بل کس ته څنګه کیږي یا مطلب یو ابجیکټ دی یا یو آیډیا ده یا په څه بیس باندې تو ایکسپټنس کې او په څه باندې تو ریجیکشن کې لکه فار ایگزامپل که زه وګورم کنه نو دا ایټیچیوډ به زمونږ سره اصل کې داسې وي چې پرس کې زمونږ سره چې دی په کلاس کې یو کس دی صحیح ده یو الگ دی هغه زمونږ سره څه شو دا پرسن شو صحیح ده نو د پرسن دپاره ایټیچیوډ زما سره دی مطلب په کلاس کې یو الگ دی هغه زما سره ښه خبرې کوي ښه تعلق ساتي ښه د هغې کې زما ټوورډ چې دی هغه د هغه بیهیویر زما طرف ته خري زما په نظر کې هغه ماته خخ کاری زه به هغه ته ایټیچیوډ چې دی هغه پازیټیو شو کوم نو زه به ایکسپټنس کوم نو په دې کې د ایکسپټنس خبردار خو دا هغه کس چې دی دا هغه فیلینګ زما سره چې دی هغه صحیح نه نو زه بیا څه کوم ریجیکشن بکونو په دې کې د ایکسپټنس او د ریجیکشن مطلب دا دی نو ایټیچیوډ کې دا راځي په ام سی کیوز کې چې کله هم تاسو راغی چې فیلینګ ټوورډز ا پرسن ابجیکټ آر آیډیا نو هغه به زموږ سره صحیح چې په آیډیا کې په ابجیکټ کې یا په پرسن کې مونږ څه کوو یا به مونږ ایکسپټنس کوو یا به مونږ ریجیکشن کوو نو ایکسپټنس به مونږ په دې کوو چې دا فیلینګ دی که مونږ یو کس ته ګورو مونږ ته په ښه نظر ګورو چې مونږ به ایکسپټنس کوو که مونږ ته په بد نظر ګورو زمونږ نه خوښه چې مونږ به ریجیکشن کوو دا زموږ سره دي دا زموږ سره ایټیچیوډ دی لکه څنګه چې مونږ وایي دا پلان کې کس چې دی هغه ښه دی مونږ وایي پلان کې کس چې دی هغه نه دی ښه دا زموږ سره دا زموږ ایټیچیوډ دی مونږ په خپل ایټیچیوډ په بیس باندې دا راغ کوو ها ایزمشن زموږ سره سره ایزمشن مونږ الډي وی چې دا زموږ سره ایزم سره یو مپروزه ده دا زموږ سره سره یو سپوز دغه لکه فار ایگزامپل دی وی چې ایزمشن سره ایزم سره ار بیلیف دیت ار ریګارډینګ از سو ویلیوبل اینڈ ابویسلی کریکٹ دیٹ دے آر ٹیکن فار دا گرانٹیڈ اینڈ ریئرلی ایگزامن آر اے کوشچن یعنی دے وی چې ایزمشن دار زموږ سره چې پدې کې مونږ سره کو پدې کې ډیر زیات ریئر خبره ده لکه مطلب یو سیز دی مونږ وایو چې هغه زموږ سره چې دی ټیک دی دا کار ټیک دی نو مونږ څه کار کوو مونږ بیا په هغه کې چې دی د دوباره دغه کوشش نه کوو چې مونږ وایي چې او راشه تو ګور دا کار ټیک دی او که ټیک نه دی ځکه چې زمونږ هغه بیلیف زمونږ هغه ویل یو د لکه اوس فار ایگزامپل یو کس ته په جمعات کې دغه مونږ ته چې لکه مونځ کوي مونځ شری تاسو مونځ کوي نو مطلب د دې سره به تاسو چې جنت میلاویږي نو مونږ به څه کوو مونږ خدای بیا نه ګورو کنه چې راشه بای راشه ما مونځ وکړو ته ماته وخی ماته جنت څنګه میلاویږي نو دا زموږ سره دا زمونږ ایزمشن دی په ایزمشن کې مونږ څه کوو ایگزامین هم نه کوو کوشچن هم نه کوو بس زمونږ بیلیف دی زمونږ یقین دی چې او بای مونږ الله تعالی پیدا کړی یو مونږ کومز وکړو او خاطر کې سره وکړو مونږ الله پاک جنت ته بیای چې مونږ الله پاک جنت ته بیای مونږ بزو جنت ته بس دا زمونږ بیلیف دی دا زمونږ غی انټرنل فیلینګ دی څنګه چې ماته استوي نو مونږ څه کوم پدې کې پروف نه غواړو مونږ چاته دا نه وای نو مونږ دا امام ته وایو که داخل کړی په منبر امام اکثر وای پلان کې کار چې کوي دوزخ ته بزی پلان کې چې کوي جنت ته بزی نو یو قسم دا نه ویل چې بای ته ماته وای کنه پلان کې خدا کار کوي خو دوزخ ته لا نه وړو یا پلان کې دا کار کوي اخو جنت ته لا نه وړو دا صحیح حساب کتاب دی دا زموږ سره پدې کې مونږ غوتی نه ګورو پدې کې مونږ لوجیک نه چیک کوو پدې کې مونږ جسټ دې زمونږ بیلیف درې مونږ مسلمانان یو مونږ دا منو چې او دنیا دا پانی دا به ختمیږي اخر زمونږ دا ارزې ژوند دی هغه به زمونږ چې دی صحیح ژوندی او پای کې جنت دی او پای کې دوزخ ته چې ښه کار کوي جو جنت ته بځي چې بد کې جو دوزخ ته بځي دا مونږ سو دا زمونږ بیلیف دی زمونږ ویلیو دا د لمونږ بیلیف منو او د لمونږ ویلیو ورکړ دا بیا مونږ غ ویلیو بیلیف سره اعظم په زمشن باندې مونږ په دې کلک ولاړو چې او بای مونږ تر دې ضرورت نشه څنګه چې مونږ الله پاک یو دی نو چې زو بل کس ته ویم چې اب الله پاک یو دی نه خمد دا نه وای کنه غ ډایرک وی بالکل به شک په دې کې شک نشه الله پاک یو دی نظم سره دا ازمشن دی نو په ام سی کیوز کې بتا سو دې ټایپ کوشن راځي ها بل چې کوم زموږ سره دی هانیسټي دا نو هانیسټي زموږ سره سره دا به پیسټي زموږ سره هانیسټي زموږ سره دا ګوره پیسټ دی ته وای کنه ډیفاینبل اسپیکټ چوت مونږ وای وجه مورل چې کوم مورل کریکٹرسٹک چې کوم دی مورل کریکٹرسٹک سره ورچس وته وای ورچس دی ته مطلب نیکی به پکې مورالټي به پکې مورالټي دی ته وای مونږ ورتی ورته وای مطلب یو کس نه کړي ٹروتھ فل دی دیندار دی ایماندار دی ته هانیسټي وای
نو زبتا سوای چې مطلب پنرسنګ کې د زمشن او د هانستي او د کوډ او د کنډکټ سم مطلب دین ګوره چې پنرسنګ کې مونږ ګوره مونږ دا منو مونږ وای چې کپرس کې مونږ یو کسلا په خطر کې سره علاج کو یو خدای چې مونږ بسکو چې مونږ په خطر کې علاج کو مونږ ته بسکی مونږ ته براغي ثواب ملایويږي هم دنیا خیسته شو مخیرت سي شو د زمونږ زمشن دی کنه مونږ بیلیپ دی ویل چې الله پاک وای چې ته د یو انسانیت ژوند بچ کړه تر شه پوره انسانیت ژوند بچ کړه دا زمونږ سره مونږ په دې کې هانستي کو مونږ به کام چوری نه کو تاسو ډېر دي چې خلک لیدلی چې هغه کام چوری کوي مطلب یو کس بوته پیشنٹ به وته په بیډ باندې پروت دی اته بای ویلین پاس کول غواړي هغه به لاړ شي اخو دی خو کار به اخو دی خو کې کس بای ویلین پټې مونږ کې دا سره زموږ صدا کام چوری ده مطلب دا زمو سره شو چیټینګ شو نو دا خبره کوي چې زمو سره سره مونږ په نرسینګ کې چې دا هانستي ټرم په دی وجره کو د زم سره مورز دی په دې کې به زمو سره یو کس چې کم دی هغه به هانستي شو کوي هانستي به دا شو کوي چې مطلب پدې کې به ایمانداری کې پرس کې دی بس کوي د کې بدایو کار نه دی به خلکو له دوکنه ور کوي پدې کې بچ دی غلط بیانی به پکې نه دروغ بچاته نه وي مطلب اوس یو کس ته هغه نه خکې یو ته نه مړ ته خټی کېږي هغه سبال مړ شي نو هغه خو غبل کس ویل چې به دې ټکیږي ابا راځي د سر بیا جنگ کوي چې تا خو ماته چې دې ټکیږي جم دې بشي وس او خو مړ شو دا څه شو دا هانستي نه شوندې دا ځکه دا خبره کوي چې صحیح هغه اق ریئلټي بوي او چې ستا ته ستا په دین وای ته ستا په نرسینګ کوي ته په هغه بیس په هغه هانستي په هغه دینداري باندې مسکه په پازیټیو دغه باندې مسکه ورچس چې کم دی انټیګریټي چې کم دا ډیګنیټي او ټروتفولنس په خطر کې سره سټریټ فارورډنس په پتا کې سټریټ فارورډنس دی ته وای چې مطلب صح حقیقت دی مقبه ته وای دا نه چې دروغ رښتیا وته چې دا به کې دا به کې او دا به کې دا زموږ سره هانستیزم دی چې مطلب په دې کې به موږ سکو بیلی پین ویلو کې زموږ سره به مین دی چې موږ به هانستی په ځان کې ساتو موږ به د مریض ته دوکه نه کوو موږ به د مریض ته سټیټ پارټ ورډ یو داغه سره به خو دې خو نه کوو په به دینداری رښتونی خبرې به موږ کوو دروغ به وته موږ نه وای او داغه سره بس دوکې شو کې نه کوو داغه چې سنیرز دی موږ به هغه سکو ا به موږ پوره کوو داغه چې کوم ډیزایر ګول دی به وته موږ سکو پوره کوو به دا زموږ ایمان دی ځکه چې موږ وای چې موږ د یو انسانیت الله تعالی فرمایي ته د یو انسانیت دغه وکو بچ دی کو دې لکه تا چې پوره دنیا بچ کو نو موږ دغه بیس باندې موږ سکو هانستي بچو کو کوډ زمو سره سره کوډ چې کم دی کنه کوډ اصل کې کوم گو ور زمو سره ګوره یو کالج دی یا یو یونیورسيټي دا یا کتو ګوره یو صوبه د خیبر پختونخوا دا یا زمو سره کیمیو د خیبر میډیکل یونیورسيټي دا دغه خپل سر رول ریګولیشنز دی دغه خپل یو سیستم دی دغه خپل یو پرنسپلز دی دغه خپل ریل ریګولیشنز دی او هغه بس کې په هغه ته دایره کې دی چې لګي مطلب ون سبجیکټ به لکه فار ایگزامپل کوم گو ګورو کنه زمو سره چې دی نرسینګ پروسس چې موږ کوو نرسینګ پروسس موږ د چا په د پاره کوو موږ د پیشنټ د پاره کوو کنه دا ټول نرسینګ پروسس د چا نه چا پیره چورلی دل چې دی ټو ون ابجیکټ ریلیټینګ ټو ون ابجیکټ دا ټول چورلی د چا د تر دغه نه در دین د دې پیشنټ دا کلاینټ چې کوم دی د نه چا پیره درکې چې موږ کوم نرسینګ پروسس جوړ کوو موږ اسسمنټ واخلو بیا موږ چې دی داغه د پاره بیا موږ ډایګنوس وکړو بیا داغه د پاره چې کوم دی موږ پلانینګ وکړو بیا موږ امپلیمنټیشن وکړو بیا موږ سکه ایوالویشن کوو دې ته موږ سکه کوډ وته موږ وایو نو که په ایم سی کیوز کې راغی کوډ څه ته نګوره کوډ هر هغه دغه ته وای هر هغه سیستم چې مطلب یو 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 سیستم دی یو پرنسپل دی چې هغه ته پر رول ریګولیشن باندې چلیږي لکه فار ایگزامپل تاسو کالج دی په کالج کې تاسو ډایریکټر بیا باغه پرنسپل یو به ډایریکټر خبره کوي بیا باغه پرنسپل ترازی پرنسپل به وایس پرنسپل ته کوي وایس پرنسپل به ټیچر ته کوي ټیچر به بیا سکه سی آر ته کوي سی آر به بیا سکه پورا کلاس ته کوي دا زموږ سره دا یو کوډ دی نو دا سره زموږ سره یو سیستم دی چې په دې کې وسه کې چې رول ریګولیشن باندې یو کار کوي ته موږ کوډ وایو کنډکټ زموږ سره کنډکټ دی ته مطلب څنګه چې موږ ګورو کوډ اپ کنډکټ چې کوم دی لکه فار ایگزامپل د سره دی چې مینر اپ د ګایډینګ ار کیرینګ ون سیلف پرسنل ډیپارټمنټ موډ اپ اکشن یا بیهیویر کا موږ و سوچو کو کنه نو زموږ سره چې دی کنډکټ موږ دی ته وایو کنه که فار ایگزامپل تو ګورې مطلب یو او زمو سره یو کالج دی یا زمو سره یو اداره ده نو کته غوړ یو کالج یا یو اداره چې دغه خپل سرول ریګولیشن دی لکه فار ایگزامپل ته په خیبر میډیکل یونیورسيټي کې اډمیشن کین دغه د پاره ولنی خبر ده چې بده څه کې د نرسینګ د پاره کین تبه کیمیو کیټ ورکې کته پرس کې د ایم بی بی اس د پاره کین تبه ایم ڈی کیټ ورکې نو دا دغه سي دا دغه خپل یو رول ریګولیشن دی بیا چې تو کله کالج ترازی دغه خپل یونیفارم دغه خپل یو سیټ اپ به په هغه ثرو پروسس کې کم دی مطلب یو ارګنایز سټپ به جوړ کړي سټپ بای سټپ چې دی تب یو یو دغه چې دی خپل ډاکومنټس ویریفیکیشن کې هغه خپل یو طریقه کار جوړ کړي دا خپل یو ریګولیشن دی خپل یو رولز دی چې دغه مطابق تو کله کار کوي کنه دې ته مونږ سوي دې ته مونږ کنډک وایو یا مونږ دا هم ویلې شو یو ډیپارټمنټ فار ایگزامپل تو زی عدالت ته نو تو چې کله عدالت ته ځیل ته کې کیس فایل کین دغه مخکې به تو څه کار کوي تو ځان له وکیل نیسی دا تاسو کو دا تا یو کنډکټ کو کوډ اپ کنډکټس دی اپلای کوي مطلب دا دی عدالت ته د پیښ کولو چې کوم رول ریګولیشن دی تو دغه مطابق چې دی روان دی ته مونږ سوي دې ته مونږ دغه وایو کنډکټ ورته وایو
اور ڈیسیجن زمو سره ڈیسیجن چه د نوم نیم پته لګی ڈیسیجن دی توي لایک مطلب فار ایگزامپل ی چوائس اف ججمنٹ دی لکه مطلب تو ججمنٹ چکم تو کی هغه تمو سره ڈیسیجن ورته یو انوایرمنٹ زمو سره پدیزی کی د نرسنګ انوایرمنٹ سره مطلب دی وچ مطلب د سراونډینګ اف انفلوئنسز ان د پارټیکولر ائټم اور انټرست دی دا خبره کی چې مطلب هغه سراونډینګ هغه ماحول هغه چا سره کی پتا انفلوئنس کی یا تو انفلوئنس کی فار ایگزامپل که زه وګورم په ما به څنګه انفلوئنس کیږي ماحول چې دی اکدم اچانک چې دی یخ راغی چې کله یخ راغی ما ته بس کېږي نزله به کېږي نو دا انوایرمنټ په ما باندې انفلوئنس شو دا انټرنل شو او ایکسټرنل هغه دی زموږ سره چې زما په باډي کې مطلب انټرنل دا زموږ سره شو چې مطلب سر ټیشوز دی یا آرګن ډیمیج شو دا انوایرمنټ سره دا زموږ سره شو انټرنل زموږ سره شو او ایکسټرنل هغه دی زموږ سره چې مطلب د بهر سایډ نه چې کم دی مطلب زما پیور مال راغی مطلب زما تبر زما بس کېږي شیکینګ به کېږي دا وغیرہ شو یا زموږ سره سره تچ په انوایرمنٹ انفلوئنس کې نبر شي مطلب فار ایگزامپل تو ګوري ډیزاسټر مین میډ ډیزاسټر چې وته موږ وایو دا زمو سره دا زمو سره یو مین میډ ډیزاسټر چې دا زمو سره ایکسټرنل دی مطلب دې په انوایرمنٹ باندې انفلوئنس کیږي دې را انوایرمنٹ دی مطلب زمو سره ونی بوټي دا غته کټ کې کنه نو دا تو سکه ته په انوایرمنٹ باندې انفلوئنس کیږي دا زمو سره انوایرمنٹ دی نو په هاسپټل سایډ باندې که تو ګوري که تو مریض ته خې انوایرمنٹ پرووایډ کې دا غ سراونډینګ ماحول چې دا غ خې نو غته بنو زو کوم انفیکشن نه کیږي دا هسپتال نه چې کوم بیمارین دی اوبو ته نه کیږي کم چې دا ډیوایس دی کم چې انسټرومنټ دی کم چې تو استعمال دی هغه نه سچې کم ستا طریقه کار دی هغه بسې هغه به انټرسپټیک نو تاسو بس کې د کستا بچی د ډیزیز نه دا کیږي دې ځکه دا خبره کوي چې انوایرمنٹ به زمو سره سي هم بر دې مون خیال ساتو مورل زمو سره سي مورل کوم غو ګورو کنه نو الریډی چې دا مورل ټکی چې کوم دې زمو سره دا ریلیټینګ دی دا پرنسپل سره د دې کې هم سره زمو سره پدې کې ټروت فولنس دی پدې کې زمو سره ټروت فولنس به زمو سره سي چې پتا کې دینداری او پتا کې ایمانداری او پتا کې ټرست وردی او پتا کې سټریټ فارورډنس و څنګه چې موږ پدې پری وست دا کې دا خبر وکړو نو ته بس کې ته پتا کې به مورل زوم یعنی مطلب مورز داری چې د ښا او د بد پہچان به پتا کې مطلب ته به رائټ اینڈ رونګ کې به ته پرخ کولای شو کپ ایم سی کیوز کې راشي چې مطلب مورل ستو نو مورل چې کله هم رائټ اینڈ رونګ راغی تاسو ډایرکټ سلیکشن کوچ دا مورلز دے اسپیشلی کمنگ گور پار دا ٹیچنگ رائٹ بیہیویئر کمنگ گور مطلب یو کس چے پتہ کی مورلز ول نو تو بسو کہ یو کس تبا خطر کے سر ٹیچنگ و کی پر رائٹ بیہیویئر سر بو تو کی مطلب غت با دا غلط کارن بے بچ کے او دا خدا غ بو تو کی خو کین کیس پتہ کی مورلز نہیں نو بیا پتہ کی پر رائٹ او پران کی طرح نہ شی کولے ایٹیٹیوڈ شی کم دینو الڈی منگے ایٹیٹیوڈ دا کوچ ایٹیٹیوڈ وز زمو سس نو ایٹیٹیوڈ زمو سر دادی کنا چے دوی چے اس دا وے اف دا پرسن ایکسپریشن دا زمو سر سری دا خو یو زمو سر ایٹیٹیوڈ چے دا دا پرسن یو ایکسپریشن دی چاغه سکه اپلای دیر بیلیف اینڈ ویلیو چاغه زم سره سکه په بیلیف او په ویلیو باندې سکه اپلای کای لکه بیلیف ویلیو څنګه لري وس ایٹیٹیوڈ زما څنګه په دې کې ایکسپریس کیږي لکه بیلیف به په کې څنګه راځي ویلیو به څنګه راځي لکه فار ایگزامپل زو يم چې مطلب مسلمان د مسلمان رور دی دا زمو سره شو دا زمو یو بیلیف دی بیلیف زمو غزا کوي مطلب د الله رسول د حدیث مفهوم دی چې مسلمان د مسلمان رور دی دا بیلیف دی یا موږ وایي چې مطلب د بل مسلمان سره ښه کول دا الله پاک په دې اجر ورکړي دا زمو بیلیف دی نو موږ بس کوم په دقیق وجه باندې زمو په دې دین باندې موږ وایي چې هغه چې مطلب د خیال ساتي په دې وتعال الله پاک خدا غدر کوي موږ سکو په هغه بیس موږ سکو دې کس له ویلیو ورکاو نو موږ سکو ایکسپریس کو نو موږ کو ګور چې زمونګه مشران دی یا کم بوډاګانی موږ دا غوسه کو ریسپیکټ کو زمون چې کم د جمعات امام موږ دا غو ریسپیکټ کو کم چې زمون مشران موږ دا غو ریسپیکټ کو کم چې فیمیل موږ دا غي عزت کو موږ ته پر ریسپیکټ باندې ګور موږ ولې ګورو دا موږ اٹیټیوډ دی موږ غ خپل ایکسپریشن چې کم دی هغه موږ سکو موږ ته شو کو خو په سبب بیس باندې په بیلیف او په ویلیو باندې دا یاد ساتي اوس اٹیټیوډ چې کم دی هغه تو ایکسپریس کولای شي په سبب باندې په ورډز باندې هم ایکسپریس کولای شي او په بیهیویر باندې هم ایکسپریس کولای شي دنه لو کوم غو ګور فار ایگزامپل باندې په ورډز باندې او په بیهیویر باندې به څنګه راکړي فار ایگزامپل زه د کس سره خه بیهیویر شو کوم خطرې قناسته پاسته کوم دا زمي بیهیویر شو په ورډز دار زو سره په خطرې قه په خانداز په پولایټ طریقې خبرې کوم دا زما سره شو په ورډ شو فار ایگزامپل آی ګیټ ریلی اپسټ وین آی هیر اباوت د کرولټی اف د چلډرن ان انیمالز اور آی هیټ د سکولز نو په دې کې د ټکی ته وګورئ دا ټکی دا کم پکتر چې دا غلط را دې مطلب دارې دی وی چې مطلب زو ډیر زیات مطلب خپشم صحیح ده نو چې زو ډیر زیات خپشم پس خپه کیګم چې کله زو واورم چې مطلب دا ماشومان چې کم دی د دو سره ډیر ظلم کیږي زیاتې وسره کیږي نو یاد کم زناور چې دا غو سره زیاتې سکیږي نو زو پاغه بیا خپه کیګم نو په دې وجه باندې سکیږي زما د سکول نه زړه تور شي زړه سکول نه خپشم نو د سو کو د ایکسپریشن هم کو تر ورډز هم کو خپل دغه هم بیهیویر هم شو کو چې مطلب تر ورډز زما دې دغه تا بیهیویر سره دا زمو سره اٹیټیوډ بیلیف چې زمو سره اوس بیلیف زمو سره مونږه الډی دا خبرو کو چې بیلیف سره زمو سره یو سټیټ اپ مایند دی ستا په مایند کې څه چلیږي ستا په مایند کې دا چلیږي چې مطلب زم چې الله پاک یو دی مطلب ټو بی ټرو ار هیوینګ کانفیډنس ان د سمثینګ از ټرو زمو کانفیډنس زمو غدا دی چې مونږ وایو چې الله پاک یو دی دا ټرو دا بس دا خبره دغه پدې کې مونږه
شک شوبه نه کو پدې کې مونږ راچانه پروف نه غوړو پدې کې مونږ چا دنه وجرا شمه ته ثبوت خو دا زما بیلیف ته نو دا زما سره کپ ایم سی کیوز کې راشي چې سٹیټ اپ مایند دا سره نظم سره بیلیف ته او په بیلیف کې بل زما سره صحیح بیلیف چې کم دې کنده بستا انټرنل فیلینګ څنګه ته مونږ وای روح دا زم سره دا انټرنل فیلینګ دین دا سې چې ا بیلیف از انټرنل فیلینګ دا زم سره سمثینګ از ټرو زمونګه روح دا منی زمونګه انټرنل چې کم فیلینګز دی زمونګه دا منی چې مونږ وای چې او الله پاک شي دا یو دی نو چې کله هغه یو دی نو بیا زم سره سې ایون ټاپ دټ دی بیلیف می بی ان پروون ان ایرریشنل ای جی ای بیلیف دټ دیر از دی لایف افټر دی ډیث نو چې کله دا مونږه ومنل نو بیا مونږه دا هم کوم پدې کې بیا د پروف ضرورت نه غواړم مونږ ته د پروف ضرورت نشته بغیر وداوت پروف نه بغیر صدا لیکل نه بغیر صدا ایگزامینیشن نه بغیر صدا کوېشن نه مونږ راکاو چې مونږ وای چې او بای الله پاک یو دی او دا هم مونږه مونږ بای مونږ چې مونږه لایف افټر ډیث مونږ وای چې مطلب مونږ اوس مړ شو د دې نه بعد موږ څه کې مونږ بیا دوباره ژوند کیږو مونږ چې دوباره ژوند کیږو دا هم څنګه بیلیف ته کنه مونږ دا منو او مونږ وای چې او واقعي مونږ دا دنیا چې دا اس یو دغه ده یو پانی ده او مونږ بیا مرو او چې کله مونږ مړ شو زمونږ په بل یو ژوندګي مونږ به دوباره بیا راوچتیږو صحیح ده نو دا خبره کوي بیلیف آر د ایزمشن دی چې مطلب بیلیف بس ایزم دا ایزمشن دی نو دلته چې ایزمشن راغی نو مطلب دا چې مونږ بسکو کنوکشنز دیٹ آر هیلډ ټو بی ټرو ایز ان انډیویجوال آر ا ګروپ ریګارډینګ کانسپټ ایون پیپل اینڈ تھنگز دی چې کله دا مونږ ومنله دا مونږ د انټرنل فیلینګز کې مونږ دا راوستا دا مونږ ومنله زمونږ بیلیف ته دا سټیټ اپ مایند مونږ وای چې او مونږ ته ضرورت دی نشته د پروف ضرورت نشته او دا زمشن دی بالکل الله پاک یو دی نو ک بیا پرز کی فار ایگزامپل ک انډیویجولی زیم زبم دا منم چاو دا یو دی خو ک پرز کی س گروپ وغیرہ راشی مطلب ډیر شی خلک زب بیا هم س کوم زبر اغه پرغه کی نه رادم زویم چی او کاغو ارس خو زبم چی نه الله پاک یو دی یا س کانسپټ بل کس مات را کی زب دا منم یا س ایونټس راشی پاغه کی وای چی مطلب الله پاک دیس یو یا دا هغه دغه زما پاغه ایونټس کی زما به دا مایند نه بغیر دا گروپ د خلکو نه بغیر دغه کانسپټ نه بغیر دغه ایونټس نه لکه ډیر خلک دغه ډیفرنٹ کانسپټ کنا زوبه یو هم نه منم زما به جس دغه بلی په لکه څنګه مونږ وای مونږ مسلمانانی مونږ ته هر کس وای چې الله پاک دا د مونږ نه منو نو دا دلته دا خبره کوي چې هغه گروپ ته هغه کانسپټ ته هغه ایونټ ته هغه پیپل له هغه یو سیس دې مونږ دا نه منو دی وای چې بلیف ار د هیلډ وداوت ریګارډ ټو د پروف اف ایونټس هم دا قضیه خبره کوي دا په ایم سی کیوز کې راځي مطلب بلیف زم سر سره دا یو ریکورس ته چې دې پدې کې موږ څه کوي کې موږ پروف یا ایویډنس نه غواړو بغیر دا غې نه موږ دا ایکسپټ کوو چې او بای الله پاک یو دی بیلیف کین بی انفلوئنسز بای د مینی فیکٹرز انکلودینګ نالج ایکسپیرینس کلچر اینڈ ریلیجن د موست بیسک ویلیو اینڈ د ون اف د ریسٹ چینجز لیډز دې را خبره کوي چې زمونږ کم دغه چې دې بیلیف دا بیلیف چې کم دی په دې باندې انفلوئنس کړي شي مینی فیکٹرز دي چې هغه فیکٹرز چې هغه په دې بیلیف باندې څه کړي شي افیکټ کړي شي پکې نو په هغه کې انفلوئنس کې زموږ سره پای کې زموږ سره چې دې اولنی نالج دی ان کیس کې تا نالج وي ستاسو سره علم ډیر زیات وي نو تاسو به بیلیف پوخی لکه فار ایگزامپل که ته وګورې ستاسو سره علم وي ته پوهه یې نو ته بس ستاسو به نالج کړي چې او الله پاک یو دین تا دا څوک نشي دا کوي یا ستاسو ایکسپیرینس وي بعض مې کسې کنه چې هغه ډیر زیات په دین کې ډیر زیات ایکسپیرینس شوی ډیر زیات نالجبل وي نو هغه څه کوي هغه دا نه مني بیا خو ان کیس کړي او کس سره چې نالج نه وي دا به بیلیف کې بس کیږي چینجز به بیا راتلی شي که د سره ایکسپیرینس نه وي بیا پکې راتلی شي که کلچرلی مونږ وګورو ډیر خلک به تاسو لیدي چې هغه مسلمانانی خو بل یو یورپ کنټریز وغیرہ لاړ شي دا هغه کلچر چې وګورو دا هغه چې کوم طور طریقې رسن رهن سهني پاغه کې لګ غونټي کې انکلود شي بیا کله نه کله شي اخوا دې خورا کوي یا کوم مطلب ریلیجن دی مذهب په بیس باندې کوم وګورو کنه نو پدې کې کله نه کله چې کوم دی هغه څه کېږي دا فیکٹرز چې کوم دی دا پکې ګوره انفلوئنس کیږي چې کوم ایم سی کیوز کرا شي چې بیلیف خو نه چینج کیږي خو ان کې سړي سي فیکٹر دي چې هغه پدې بیلیف باندې اثر انداز کیږي شي نو هغه ریلیجن دی هغه کلچر دی هغه ایکسپیرینس دی هغه نالج دی بیا پر لاست کې دا خبر هم کوي چې دا موست بیسیک ویلو وي چې دا بیلیف چې کوم دی زمونږ یو موست او بیسیک یو اهم او ضروری یو بیسیک ویلو دی زمونږ سره او دا سره اینڈ ون دټ چینج لیست دوی چې دا ډیر زیات کمتر چینج کیږي لکه تاسو کو ګورئ کنه ډیر کمتر خلک به چاغو بس کوي خپل کم دا دین چې کم دی لاغې نه باوختي باقي کتو ګورئ نو پسو کې 99% خلک چې دی هغه د دین نه بل دین ته نه وړي ځکه چې دا غو سره نالج ایکسپیرینس سره کلچرلی هغه هر څه سټډي کړي ریلیجیس چې دی هغه ډیر زیات سترونګ دی نو دا غن نه دغه کیندې دا خبره کوي چې مطلب چینج از لیست نو کپم سکیوز کرا شي چې دا موست بیسیک ویلو اینڈ دا ون دټ چینج لیست دا په کمز کې و دا په بیلیف کې دا ها بل زمو سر چې کوم دی بیلیف اول نه اخر نه دغه مونږ وګورو نه بیلیف بل زمو سر دام دا چې بیلیف به زمو سر سي بیاوند دا اوبیس بیس مور دین دا پیت دین پیکټ دا خبره کوي چې مطلب دا په پیکټ باندې نه دا په پیت باندې په پیکټ بدن کې تو ګور اکثر خلک وایي چې مطلب پیکټ نمبر 1 دار یو کدي سي نه جدا به یو کدا به دی پدی کې دا نشي دا په پیت باندې پیت دی ته چې مطلب دینداری وته ایمانداری وته ټروت فولنس ورته وای دا به ټول صحیح دا ٹرسٹ وردی چې وته مونږ وای
دا به پاغه باندې فوکس چې کل دا پاغه فوکس نه پدې چې به مونږ ته صحیح بیا به مونږ ته د تصدیق ضرورت نه مونږ به تصدیق نه کوو ځکه دا خبره کوي چې ون اف د مین بیلیف ان د نرسینګ از دیټ پیشنټ ویل بی ګیټ بیټر ویت ګوډ ګوډ کیر نو دا هم مونږ وایي کپرس کې زمونږ دا وایي چې مین بیلیف زمونږ په نرسینګ کې دا هم دی زمونږ دا هم یو بیلیف دی زمونږ دا هم یو یقین دی که مونږ یو کس ته په ښه طریقې سره کیر پرووایډ کړو په ښه طریقې مونږ د هغه خیال وساتو ټایم ټو ټایم د هغه مونږ ریګولر مونیټرینګ وکړو نو زمونږ دا امید دی دا هم زمونږ بیلیف دی چې سبا کېږي هغه ته به الله پاک چې یو ښه صحت ورکوي نو دا سره دا هم په بیلیف کې راځي مطلب تو بخښه امید ساتي بلکه مونږ ګورو اندر بیلیف مے بی that this rather than the other work is ultimately satisfactory bala dida khabar kai chikamunga uguru ka devich matlab da hum yo believe ki main da kamunga uguru yo mariz de yo da mariz chide pa kha tariqe sar chide to ilaj wa ki da ga bas ki kitab po hai ta sar knowledge no to bara ga ilaj mu ki ga ba khamshi bal dida khabar kai chiz mung da hum believe de kamunga uguru da der karun pa nisbat kamunga uguru da zam sar sai da nursing field chikam de ya da patient da care kawal دا زموږ سره دی الټیمیټلی سټیسفیکټری دی مطلب پدې کې انسان ته یو ښه دغه میلاویږي مطلب ښه ایکسپیرینس چې کوم دی هغه تا ته گین کیږي صحیح ده نو دی وایي چې مطلب د نورو په نسبت دا زموږ سره خره بیلیف سیستم زموږ سره چې آپټن ډیل ویت د ایشوز ویچ کین ناٹ بی ایکسپلین بای ریزن اور لاجیک کریشن دی د میننګ آف لایف آفټر د لایف دی وایي چې بیلیف سیستم اوس بیلیف سیستم زموږ سره ګوره مونږ وایو کنه بیلیف سیستم داري لکه مونږ دا مونږ چې الله پاک یو دی اوس الله پاک خپل یو سیستم جوړ کړی سیستم در چې مطلب الله پاک دنیا پیدا جوړ کړی دا بیا هغه ته چې دی یو لاک سلیز زره سکم بیش چې دی پیغمبران را لېږل دي د خپل یو سیستم او پاک سیستم باندې سکیږي دا دنیا روان ده کله شپه کیږي کله سهار کیږي څوک مري څوک پیدا کیږي کنه څوک بوډاګان کیږي لکه دا ټول یو سیستم دی روان دی صحیح ده سا الله پاک چې دی غریبانان پیدا کړي سا الله پاک مالدار پیدا کړي سچ دی هغه دیندار پیدا کړي سچ دی هغه غیر دینه پیدا کړي دا سره زم سره یو بیلیف یو سیستم روان دی نو پدې کې مونږه څه کار کوو کته ګوره پدې کې الله پاک په دنیا کې چې دی رنگارنګ مخلوقات پیدا کړي دي کنه نو مونږه دا نه ګورو مونږ لوجیک نه چې کوم ریزن نه ګول کوي او کوم ګور ګورا مار دی نو اوس مونږ وایي چې مار خو انسان چی چی د دې لوجیک سره دا کریشن الله پاک د دې کریشن ولي کړي د دې سم مطلب د ژوند پیدا کړو سم مطلب یا مونږ دا وګورو چې مطلب مونږ وس راغلی پیدا شي مونږ بمرو افټر لایف بیا مونږ دوباره چې را جمع دي کیږو د سره بار بار جمع دي کیږو مونږ دا ریزن نه ګو زم سره دا یو بیلیف سیستم دی زمونږ ځکه چې زمونږ بیلیف په الله باندې چې بیلیف زمونږ په الله باندې نو الله پاک چې کوم دا بیلیف دا سیستم جوړ شوی رینم په دغه بم زمو سه بیا بالکل فوکس بینو په دې دا خبره کوي چې په بیلیف سیستم کې مونږ څه کار کوو مونږ به ریزن نه چې کوم به لوجیک نه ګورم به کریشن دا کیسه مې نه چې کوو چې بای مونږ الله پاک ولې پیدا کړو سله پیدا کړو یا دا ماران ولې پیدا کړی دي دا نور حشرات ولې پیدا کړی مونږ دا نه ګور بس مونږ یو الله پاک پیدا کړی په دې کې الله پاک خپل سه یو راضي دا زمو سره دا دین اخوا ته مونږ نه ځو بل دا خبر کوي چې ویل وی هاو د میجر انفلوئنسز آن د پرسن بیهیویئر اینڈ ایٹیچیوڈز ان سر آر د براڈ گائیڈ لائن ان آل د سچویشن نو بل دا خبر کوي زموږ سره دی وی چې کومګ وګورو نو دا دغه چې کوم دی دا ویلیو چې کوم دا وی دا زموږ سره دی یو میجر دا د زموږ سره انفلوئنسز کیږي په سبانی دا په پرسنز باندې دی اس کې له دین لا کوم ګور زیات تر کوم ګور کنه ظاهری خبره ده چې یو انسان دی چې هغه یو سیز له ویلیو ورکی دغه په بیهیویر کې لازم چینج راځي لکه فار ایگزامپل زم چې زومنم چې الله پاک یو دی دا زما بیلیف دی چې دا زما بیلیف دی نو زبسه کوم چې الله پاک یو دی نو زبسه کوم زب بیا ویلیو چاله ورکوم زب دینی کارون ورکوم زو چې مونږ کوم دی له یو پرایورټی ورکوم زی ولا یو ویلیو ورکوم نو زم چې مطلب مونږ کول نو مونږ کول زما سر سدي دا زما سر یو ویلیو ما ورکو چې کله دا ما ویلیو ورکو میجر ویلیو زم سره دا به د پرسن دا بیهیویر چې کوم دی یا ایٹیچیوډ چې کوم دی دا بس کې بدی کې چینجز راځي لکه فار ایگزامپل یو کس ته هغه مونږ کوي چې کله هغه مونږ کوي دا هغه کار بس هغه باندې کو کارون طرف ته مخ کیږي هغه به ښه کارونه کوي دا هغه کې به نور موډیفیکیشن کیږي دا هغه بیهیویر چې کوم دی په هغه کې به چینجز راځي نو دا خبره کوي چې مطلب دا ویلو چې کوم دی زم سسې دا میجر دغه دا سکه دا په یو پرسن باندې چې دا هغه په بیهیویر باندې او په ایٹیچیوډ باندې ډیر زیات چي دي ښه اثر انداز کوي او دا سره براډ گائیډ لائن نظام سره دا آل په سمره سچویشن چې زم سره راځي تو ترو ورڈ چې کوم زمو سره یا کا هر کانسپټ وال دی هر بیلیف دغه وال دی سیستم وال دی یا دا چا چا هر ریلیجن وال دی کنه نو دا ټول براغو د پاره سي دا به سیم بیلیف سیستم موست لازو دی چې بیلیف سیستم سره زمدا زم سره یو ائیډیال جي سیټ اپ پرنسپل از چې دټ هیلپ ټو انټرپټ اور اور ډیلی ریالټي وغیرہ دی کوډ بی انټو د پام د ریلیجن پولیټیکل افیلیشن فلسفي سپیریچولی امونګ مینی ادر ثینګز ان دیس بیلیف ار بی شیپ انفلوئنسز بای د نمبر اپ
different factors, knowledge on the certain topic, the way we were raised, and even to peer pressure from other can help to be create and even change our belief system. The other part is belief system. Chide aga zamu sa belief system zamu sa dare gora. Kamung gau guru kana belief system dare ka zamung rozmarra kam karuna guru kana da belief system zamung pa rozmarra karunu bani zamung pa rozmarra activities bani der jat effect kai laka sanga effect kai gora munga musalmanan yu munga chide mung kalima wil de zamung chide pinza waqta bang wili ki chide pinza waqta munga muns kau da sa ki da zamung pa activities bani gora der sar andaz ki gi munga ka paras ki example so kar kai dukan kai ya nur sakai na aga chide manza team shaga direct aga sa ki dukan ban ki lar shi manzala da sa da par activities bani effect wako da was bad effect kai da khay effect da zam good effect da zam sara positive effect matlab zam pa life ki da sa ki influence ki matlab pang bani kha har yow kar mung ka upar belief system pa base bani da zam sa ki ya da belief system che zam pa pura zindagi ki sa ki yow der kha da ga ki aw da kam belief system che kam ni da zam sara sara beda pa mukhtalif shaklun ki zam sara ratli shi kam mung go belief system dul da khabar kai cha aga da din pa lihas ki di shi spiritually kam che mung ya da religion mazhab zamung mazhab sari zamung mazhab islam de je zamung mazhab islam de zamung belief system basai aga bad islam pa daire ki de islam pa base bani bai da basa kai da bad belief system chi da zamung pa zindagi ban saki gi effect ba pi kai zamung pa activity ban be effect kai kamung guru mung yu musalmanan zamung basai chi mung religion mazhab de politically zamung basai zamung ba bia political da bam sai aga bad islam pa da bani application kamung guru aga bam zamung sai islami pa da bani be philosophy kamung guru aga bam zamung pa islami pa lihas bani مطلب سیاسی لحاظ وغیرہ شو پلیشن شو پلی سی پی پلی شو اسپریچولی کمنگو گور سنجی متا سٹی مذہبی وغیرہ دا ٹول کم چھ دے سسٹم یا کمنگو گور دا زمون پر زندگی بان سکی دا زمون پر زندگی بان او زمون پر ایٹیچوڈز بان او زمون پر بیہیویر بان ڈیر گٹ افیکٹ پر باسی زک کتا سو گور یو کس تے چاغا شپگو می شو لارشی یا دری روز چیرے لارشی یا سلبی خرزی تیری کی کنا اچراشی داغا پر بیہیویر کی داغا پر ایٹیچوڈز کی داغا پر ناس تا پاس تے ڈیر زیات چینجز راغلی زک چ داغا کما بیلیف سسٹم دے اگے تاگے پاغا دائرہ کی کم کم سینو داغا پاغا علم کی پاغا کسے یو نوے موڈیفیکیشن پکی شو زک دا خبر کئی دین لاو کم گو گورو دا کم بیلیف سسٹم چ کم دینو دے زمون سرا بہ ڈفرینٹ ٹاپکس مانیم کی دشی دا علم پہ لحاظ کی دا علم کم دشی نور کم مختلف قسم سیزون چی آغا سکی آغا زم پہ لے اغبان سشی افیکٹ کی دشی یا کم پیر پریشرز وغیرہ شو لگا پیر پریشرز ہم سداری کتو گورے پا ہاسٹل کے ڈیر ڈفرینٹ اسٹوڈنٹ یو سی گی که پدې سټوډنټ باندې خمل غری پېښول دیندار جوړې به منظم کړي به کارونوم کړي بار سکے که پرس کې پد باندې خدغه پېس نشول جوړه بس کې پد باغه پرېشر لګوس پرس کې کسته هغه شراب سکي نو دې بس کې دا پیر پرشر د چټولي کې سیګریټ کې چرس کې دغه یو پکې دی لازم بیا پاغه اډټ کیږي او کدغه څلور وان چې دی هغه سکے منس کې پین وخت کې خپل تلاوت قران کې دار سي دا بسې دا پد باندې بیا سکي دا پرشر به پد کې لګه ځکه همنګ وای کنجي یو کس ته انوایرنمنت پرووایډ شي دا پد خاص تر کې ځکه موږ وای چې پیشنټ تمغه انوایرنمنت او دا هانستي بلی په هر لحاظ موږ راغه کیر وساتو هغه ویلی ورک دا غټی چوټس خیال وساتو نو زمو سره پیشنټ زر ریکور کی دا موږ پدی وجه ځکه چې دا پد پیشنټ باندې دا پرشر چې دی هغه دا کی types of belief zam sa sare gora types of belief ki chide zam sa dwari yo zam sa commendatory de I believe I am a good like a writer de da khabar kai chip sta pakhpal zan yakin like baz nim kas yagoi chi yara zo doctor jode gam zo doctor jode de sham baz nim kas zo ban nurse jode gam aga pazan bani yakin ya baz nim kas zo der khara writer yam yo kas zo der ziat qabil yam yo kas zo padi season ki der ziat mahir yam kan da pa aga pazan bani belief de tamung sa de tamunga commendatory wayo bal zam sa de existing is زم وته مونږ وایو بیلیف ان ګاډ پدې کې زموږ سره دی به بیلیف کې په ګاډ باندې په الله باندې به کې خو پدې کې دی دا نه خې سیدا دام ګوره په ام سی کیوز کې راځي یاد ساتي چې ایگزیستینګ تھیریزم چې کوم دی به سي بیلیف ان ګاډ دی خو پدې کې دی دا نه خې چې بیلیف ان ګاډ دی هو کم ګاډ دی مینشن کړی نه دی نو اوس پدې کې زموږ سره بیا سري دا درې لاندې راځي مانوتیزم مانوتیزم دی ته مطلب بیلیف ان ون ګاډ لکه فار ایگزامپل چې الله پاک یو دی مونږ مسلمانانو زمونږ چې الله یو دی ته مونږ مانوتیزم وایو دا یاد ساتي په ام سی کیوز کې راځي پولیتیزم سره پولیتیزم درې مطلب هغه پډیرو دغه باندې یقین کړي که فار ایگزامپل کې هندوان ته تو ګوري هندوان سوې وای دا پکې پلان کې دغه د زمو سره دی او تاره دا پکې پلان کې ما تارانی دا پکې دا را تارانی دا لکه په یو ټیم باندې هغه 50 دغه نه ته پولیتیزم وای پر ډیر دغه باندې یقین ساتي او اتیستیک چې کوم دی نو اتیستیک دی ته وای چې هغه په یو باندې یقین نه ساتي هغه په ګاډ په هیڅ باندې یقین نه ساتي هغه دا هم نه مني چې مونږ الله پاک پیدا کړو هغه وای چې مطلب د انسان چې دی بس دا د مثال دی بوټي دی بوټي دی هغه بس راوخته د خپل ځان او بیا چې دی هغه بوټي دی هغه وو د سټېمه پورې بیا هغه وچ شو لاړو ختم شو
شو بیا دا غین چرته تو خمرا گیل شو بل را وخدو دا سی یو پروسس دی روان دی ولکه د دې د پیدا کیدو ای سوک نشته کنه نو ایتیس چې دا غ دې تو چاغو یو خدای یو دغه نمنی او پولیتیزم درې چې هغه ډیر شي خدای نمنی او مونوتیزم درې چې هغه صرف او صرف په یو الله باندې یقین ساتي په بل چا دا غو یقین نه